السلام علیکم دوستو. امید دی چې خیر عافیت سره وای تاسو. نن تاسو ته د ژوندۍ تمام مسایل حل تاسو ته وایم چې ژوندۍ کې تاسو نو مسایل قرضې درمنې پریشانیاں ټینشنو کې بیماریانو کې هر قسم غمونو کې تاسو زه علاج کوم. دا ویډیو غور سره تاسو وګورئ او وګورئ. ژوندۍ کې انسان باندې هر قسم مسایل راځي. نن سبا چې موږ ګورو هر سړی غمونو کې دی. د دې واحد علاج سره د دې واحد علاج چې کوم عامل نه دی خوله، یو مولا نه دی خوله، یو ډاکټر نه دی خوله، چا خوله؟ الله رب العالمین خوله او په قرآن مجید کې خوله. زه د کتاب خبره تاسو نه کوم، د مولا خبره تاسو نه کوم. زه چې خبره کوم د قرآن مجید نه وکوم. زه چې تعالی وظیفه را کوم د قرآن مجید نه راوړم. قرآن مجید باندې هر مسلمان یقین دی، اعتماد دی، او هر سړی باندې چې یقین قرآن مجید باندې خو مسلمان نه دی. مسلمان په قرآن مجید یقین دی. قرآن مجید کې الله څه فرمایي؟ تاسو پریشانانو حل سره، تاسو بند لارو کولویدو حل څه دی؟ د دې یو حل دی تقوا اختیارول. چې تاسو تقوا اختیار کړه تاسو بند لارې به کولو شي. دا زه نه یم، قرآن وایي. تاسو بچی نشته، اولاد نشته، تاسو تقوا اختیار کړئ، قصص سره استغفار شروع کړئ، الله رب العالمین مدا تاسو لا بچی هم تاسو الله راکړي. دا زه نه یم، قرآن وایي. چې موږ قرآن کولو کو غورو کینو هر څه پریشانه حل موږ ته قرآن مجید نه ملوي. نو تقوا دیسی شي. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته تاسو کو چې ای عمره تقوا تعریف کو تقوا شي شه. عمر رضی الله ورته وی ته چې په لار رزق کانټي غني نو ته الته څنګه تیریږي باغلاري؟ هغه ورته وی به زه خدا سي تیریږم چې خپل کپڑے راټولې کوم داسي صادر یا غونډ کما او پنسل را دندې کما چې بای دا کانټه زما دي کپړو سره ټچ نشي، زما دي کپړو سره دا کانټه دا غنونه لګي، زما دي بدن سره دا غنونه لګي، غنو کې زدا سي تیریږم. نو عمر فاروق رضی الله ورته وی چې تقوا هم دقه ده چې ته ژوندۍ لارې داسې لاړ شي چې هر قسمه ګناه نه ځان بچ کی. دقه تقوا ده. مونږ ډیر اعمال کو، مزونه مونږ کو، تهجد مزلبو مونږ پاسو، روزي، زکاتونه، حجونه، هر قسم خکارونه کو. مګر دینه باوجود مونږ پریشانیاں نه دي. دا ولې موږ تقوا نشته. نیک اعمال وکړو مګر سره ګناونه مو چې ګناونه وکړو نیک اعمال هغه اثر ختم شي، پریشانیاں باندې راځي. الله رب العالمین فرمایي چې ومن يتق الله يجعل له مخرجا. سوچ الله نه ویری، الله نه تقوا اختیار کړه، الله نه یره اختیار کړه. الله رب العالمین وی زبر دا بند لارې سری بند، بالکل بند لارې مخرج. دا مخرج دا لارې وزو کولا کوم. ګران کارونه دي. بل ځکه الله من امره یسرا، کوم کارونه د لپاره ګران دي او الله خپل حکم سره آسان کړي. دا لپاره چې د تقوا اختیار کړه ګناون نزان بچ کړه. ويرزقه من حيث لا يحتسب. نن سبا هر سړی پریشان دی رزق معاملې کې. وای تنخواه اخلم پته نه لګي، پیسې چرته ځي، رزق بند دی، کاروبار می بند دی. ته تقوا اختیار کړه. زه نه یم. دا الله رب العالمین وی ويرزقه من حيث لا يحتسب. زه به دې نه داسې نه رزق ورکوم چې د یقین بوم نه، د امید بوم نه، د ګمان بوم نه، داسې نه بدل رزق ورکوم. دا زه نه یم. دا قرآن د تفاسیر اوچت کوي. تاسو دا قرآن مجیدونه پراته دي اوچت کوي. تاسو دې وګورئ. الله رب العالمین فرمایي ويرزقه من حيث لا يحتسب. دا تفسیر پروت دی، ترجمه القرآن، آسان تفسیر دی. زه ځان نه خبر نه کوم، الله رب العالمین خبره ده. الله رب العالمین وی ويرزقه. سورة الطلاق آیات ده، سورة الطلاق. الله رب العالمین دې فرمایي ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله. और जो कोई डरता है अल्लाह से, वमन यत्तक़िल्लाह, और जो कोई डरता है अल्लाह से, वमन यत्तक़िल्लाह, और जो कोई डरता है अल्लाह से, यजअल लहू मखरजा, तो वो कर देगा उसके लिए आसानी। वयरज़ुक़हू, और रोज़ी दे उसको,
من حیث لا یحتسب، جہاں سے اس کو گمان بھی نہ ہو، وہاں سے اس کو روزی دے گا اگر یہ کیا اختیار کرے، تقوی اختیار کرے۔ اور جو کوئی ومن یتوکل علی اللہ، جو کوئی بھروسہ رکھے اللہ پر، فہو حسبہ، تو اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ ومن یتق اللہ، جو کوئی ڈرتا ہے اللہ سے، یجعل لہ من امرہ یسرا، وہ کر دے اس کام میں آسانی اس کے لیے۔ یعنی جو اللہ سے ڈرتا ہے تو اللہ رب العالمین کیا کرے گا، اس کام میں اس کے لیے آسانی پیدا کرے گا، اس کام میں اس کے لیے آسانی پیدا فرمائیں گے۔ تو ہمیں بھی تقوی اختیار کرنا چاہیے۔ ہم نیک عمل تو ہم کرتے ہیں مگر گناہوں سے اپنے آپ کو نہیں بچاتے، یعنی گناہوں نموزان نہ بچ کو، گناہوں نموزان بچ کو اللہ رب العالمین بزمودہ بند لارے چکم دیدہ بقولو کہ دیر واقعانی موجود دی انشاءاللہ قریب دی من بزو تقوی حوالے سر کم ماسر مواد موجود دی من انشاءاللہ زی ویڈیو گانی جوڑم تو اصلا اپلوڈ کو ہمیں تاسو گو رہے چاہ تقوی اختیار کردہ اغلا اللہ سنگ انعام نور کردی سوک اللہ نے یاری دل لے اللہ لپارا یوکاری کردے اللہ غلب اسی انعام ور کردے اللہ دا چاہ محنت نزائے کی دیر احسان کون کے ذات دے، دیر احسان کون کے چاہ محنت نہ ضائع کی، سوک اللہ نو یری کی، اللہ لبارہ کارو کی، اللہ والا ضرور کی۔ والسلام۔